بسم الله الرحمن الرحيم ټول ملګری ته ټول پښتون ته سلامي له احترامات ملګری په جنوبي وزیرستان کې خصوصا په وانا سپریویژن کې د روانه بدمنۍ ټارګټ کلینګ د شهادتګردۍ خلاف د پښتون ژغورنې غورځنګ جنوبي وزیرستان ملګری د یوې جلسه اعلان کړی ده چه پوشالم تاریخ پہ گئیز پنہ بجے اتوار پورے شلم ستمبر گئیز پنہ بجے پہ مرزا لام پام وڑم مزو شکی جی نو ٹولے پشتنے تا ٹولے پشتنے تا خوستا چورو دشی دے امن غشتنہ دا وکو دے جلسے دے پلٹ فارم نو دا جلسہ شدہ شرکات وکو